ماما تاسو مې ریګه زه تاسو سره ما چې د خپل جون د فیصله کوم اختیار تاسو نه غشتو هغه اختیار زه تاسو له واپس درکوم ماما زما د جون د فیصله لپاره د خپل جون غرور مه ماتوئ انتظار کوا کې دیشی چې خانه جیله ټکی منګولې ورشي اوا ونداس سینو نه را لیکلې دي چې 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 اوا دلاس کې وینډ اپ ټول پما باندې دي سو اوا ریټر چې لک شانته خوک ساتي کنه نو کاغذونه داسې را غورځي لکه د پټو سٹیټ د ماشين پشان نہ نہ ریٹر زما پورا دے خدا جمالی سیب دے خدا پا خیر کی دے رات آڑو پریک دینا وی دا خمخ پلوان زیتا بیا فون کوم خا بلے بلے تا سے لگ انتظار ہو کے ذرا زم خا بلے بلے جمالی سیب بنارس بھائی جان را گئی بلے بلے پا خیر پا خیر بنارس خان فخر کینه داس په مې پر ورځ رانا څنګه رااله بلې بلې مې ستم مټکیږي کاوی ته او کتوري ته نه ای ساره غم نه وخت نشته وای پاول زل راغلی او داسې اوچی شونډي برانه زی دمې اټه په دینه دورې دي چې د نیمې شپې راتلې دي رخصه د چغاچخ پنې دي کلی خبره وینه بلې بلې مېم دا بلې بلې مې ډیر زیات خوښ شو زه تاسو لاښه مې پرې خبرې کوم زه هم بنارس خان خیر خو دې څنګه راغلې بلې بلې جمالی سے یو سلام در سره کوله مراد خان دل تراغلې دي نه خیر خو دې خیر دې زمون د رخصار او د مراد خان د تعلق په اکله می خبره کوله نور ز خبره نه صرف په دې میزان پویوله څنګه چې مونږ پتا باندې باور کړې دي ته زما کور ترازی
او رخصار تا سر زی رازی تا زمونگا پتا بندی باور دی بس ده مراد خان پا پتا ملک پوی که ستا خبره ٹک ده خوصا حدا پوری مثلا کما حدا پوری اینی ده رخصار او ده مراد خان انڈرسٹینڈنگ انڈرسٹینڈنگ دا سوی سم خبره کوا سلیا د رخصار او د مراد خان یو بل سره زړه لګېدلی دی او دا ښه خبره ده که نه بلې بلې او ښه ده زه مراد خان سره لیدل غواړم دلته بل ځای شته دا ځای دی که نه ښه ده نو زه به بیا راشم نه نو که دا خبره وشي نو ښه نه ده بلې بلې زمونږ د فنکارانو د ژوند آخري انجام همدغه وي مونږ په دیوانونو لګېدلي خپل تصویرونو او ایوارډونو ته ګورو خو لورې ته خو لا تر هغې حده نه یې رسېدلې د خپل ځان تماشه کوه تصویرونه به سره ګوري ماما ستاسو په انجام کې زه خپل ځان وینم نه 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 داسې مه وایه داسې به نه کېږي ماما ماما زه ستاسو په وجه خپل هره فیصله بدلوم ولې ځکه چې په کوم آینه کې زما مور څه لیدلې دي هغه څه نشم لیدې عینی عینی رښتیا نه وایي کله کله انسان له دوکه هم ورکوي هو ما ته ټول عمر عینو دروغ ویلي دي او ما هر دروغ په دې خوشفهمۍ قبول کړي دي سبا به زما وي سبا به زما وي خو سبا زمانو ماما نه بیا دا خوشفهمي زه ولې وکړم ځکه چې ستا په نن کې زه خپل سبا وینم زه خان حاجي ته ښودل غواړم چې د سرې خاورې عطا محمد بیا راژوندی شو او تا تا هم ویلو که نه چې څوک چې چا زما د مور د پاسه خپېښي دي زه به د هغې د پاسه ګرځم رخسار ستا د قدمونو وخت راغی
دلته ودرېږه، زه دننه ورځم چې لږ ځان په پته پوه کړم. وې تا جانباز پېژنې خو نه؟ نه، چېرته لیدلې نه یم، خو څه ویلی هم نه شم. خو څه خیر، ګورو به ورسره. ځوانه میلمه یم او زنانه در سره دې کور ته تللې ده. هغه در هغه څه به کوو؟ نورې خو د دې ځای نه تللې ده. چېرته او چا سره؟ پرو وایه خانه چې کور ته. خیر دی، دا تلوار خبرې نه دي، هلته به هم ورځو. خو چې اول لالو سره خو سلا وکړو. لالو پرېږده، راځه چې هلته لاړ شو. لیونۍ شوې خو نه، نورې هلته داسې په ډاګه ناست ده یا د لوبو شی دی چې ور به شو روا به اخلو. راځه چې ځو. لالو تم داسې گاڑی چلے ته به اوس به واړې. دا لوبه ډېره خطرناکې دي. شانو ته چې ما کم زه خودلیو کنه، هلته ځان رسول پکار دي. قربان لالو دغ دي. نوری با ورسره نه راوته. نوری ولی اخانه جی کرا تلی دا. قربان پتا سبانه سوکشه که شوی خونه دی. نه نه نو بیا رازی چل تا ورپسی لاد شو. لک ساڑه قربان، لک ساڑه. اول با اندازه لگ بلغواری، لار کسا دیوال دروازه با کتا غواری. تا سرازی ما سرا دا دا خبر ایز بدین اخکاری جی زده کور که ناسته زکا چه دازه ما دا ترو کور ده که زما تره مر ده نو هم که تا سر دا بنارس نوم ده نو هم
رخصار سره دا تا محمد نوم دی تا په داسې کور کې تومره لویه داوا وکړه مراد خانه د کوم کور په دروازه چې د خان حاجي غوندې انسان ته په راتلو ځان ښه نه ښکاري خو که زما تره ژوندی و نو بیا ستا تره خو مړ په دې وجه دی چې هغه ما سره نکاح کړی وه مراد خانه زه نه غواړم چې د رخسار بیګم نه شمشاد بیګم او د مراد خان نه عطا محمد جوړ شي.